ಪೇವೆ ಹೊಸದರ್ತಾರ ಬಾಪ್ವಾಮ್ ಅವ್ವರವರೀಗಿ ಅವ ತಮಾತ ಹೇಳಿ ಜಾನ್ ಜಾನ್ ನೋರ ಬಾರದಲ್ಲಿ ತನ್ನ ಶಂಪಿಂಗೇದೆ ತಂಬು ತತ್ಲಿಕ್ವಾಳು ಅವ ಬಸ್ಲಾಡ್ಸು ತಂಬು ತೇ ಸಂಘ ಸಂಲಮ ಅವರೇ ಅತದೆ ಕೊನೆಗೆಲ್ಲ ತಾರ ಕಿ ಪಾಸ್ ಹೋಗಿ ಹೋಗೋರ ಹೂವಿ ಸ್ಥಾನ ಕರೆ ಮೊದಲು ಪೋದಲ್ಲಿ ಚಾಪಿ ಕೊಂಡ ಅಮ್ಮ ಹೋಪ್ ಕತ್ತು خبر جیسے داسی ناستے مکان او دادا چل کوم ته زما په دې خپل ماته مینه تنه کې چې شان ما سره مینه کوم چې اوچا اوچا چی چی پشاد د مختی نیول ستاو کا ته د برانډ سره مینه کې د برانډ سره مینه کې ستاو کا چتا او دا ټیم کې بیا را پاسم د خو په ځان را کړم چې طلاق شي خو د خپل پر راغره ولې دی ولې ګره دا یو خبر در دوه کوم دا خبر ستا ډول دروغ دی خا دروغ دویم خبر واورا دس مینے تو نمائی ہو چاہتا کڑی ہوں اور ڈیر کبر جن ہو گورا وی پا کبر جن سڑی با کبر جن سڑے اوڑی پا کبر جن و خلکو کبر جن سڑے اوڑی آغا تا کبر و غرور تاکیم دازی شان ستا دا منی ستا دا عشق ستا دا محبت لے ونے دا مرکز دا ناس مینے نکو ما ولی دا ٹک ٹاک کے لک خلق تے سوک بزماس مینے نکو خدا مریم چې ترا سره مینا نه کې ما اورا چې ترا سره مینا نه کې کنه چې ترا سره مینا نه کې نو دی خور ته دیوې کنه دو بچیان هم په تیار ملایويږي ماته یو څه زمان خور بچی نشته درو وایم اوس به مونږ ورواړو کنه واړو به هم نه واده کړی دا اے مریم مریم ته ما خینه جوړه سزا خینه تر نه باندې ما خینه شوې خلاص عشق محبت کې څه ختمه خینه اسلام علیکم خبری دا په خو خې واده خنه وی او دوی مو خبره واورا چې واده کلم کې کنا 10 جولای سره واکا چې نه یې قتل وی او نه دې قتل وی او بس واده وش کنا بیا به دا خزړیر خوند وی دا خونور په خو خې دا خو خې سړو زما نفرت شي وای نه ولی هغه نه شم ویل چې کوم سړی مال عزت راکې اے دا خو خې دا لونه ده نه پرات شوې ده او مریم زما ستاسو محبت شوې ده زما سره ګوره چې کوم سره زما مینه کوي کرا هغه بیا سیم ما سره کوي او ازه به دې کار دې کنه زبردار نو وسو تختم په دې مینه کې مینه ما ته نه ملاويږي کنه اے اے مریم دې تا ګوره ها مریم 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 1 منټ کې نه ګوره چې مریم 1 منټ کې نه الو می السلام علیکم وعلیکم السلام ریمو سنگ جان ته چرتا ورکه قسم نه زه خود هم مت بند استا په کوونه په سوچونو تا فون وک چا زه ته یاد دم انت را ته یاد کی زه کوم درته وی نو ما سره واده ولې نه کی بیا س جو زلک واده را سشته وکنه هم واده را سره وکړي دون په ما مینه بس راضا اسلام آباد اسلام آباد تراغلے راضی کیمرہ کی کہنے سے ماں بڑا خور راضی پہ کیمرہ کی لیے خور میں نہ راضی وڑا وڑا کم دتا وڑا و خایا اغا خو مخ کی راغلی و سوزل اغا راغلی د ما سره خو اغا اوس د چ اسلام آباد ته درشم د چ اسلام آباد ته درشم تو ما سره لاس ملای خو خسته غاړه برکی نه هاګ هاګ خاک ستا وای غاړه یادې کو سو غاړه ازو خو بتا په دې دې زه کولوم نو ستاسي حساب دې ستاسي ډیر خو هم سم سم وای درو منه والله سمزم چې ته لاندې زه در باندې تو مریم
बंद ये मुझे तंग करने आता है बाय तो खाया था सोना कैसा ड्रेस था चोरी तो खाया जो ताता गाना हम बहुत प्यार करते हैं और अगर तब रेतों दी कुर्बान समय माँ तेरे कुछ प्यार दे जुगम जल गया था लेकिन माँ ड्रेस पहन तो माने पे जाने माँ तो जोर रखा था माँ भी आप लेकिन वाले जाने पे जन्म दारी कुछ पे दारी वापस तो पे जन्म दे करा कुछ था लेसा उनकी इन्वेट आकर पोश और माँ तेरे रिक्वेस्ट आकर अंदर कर सके तो माँ खपे जाने का ना टिकटॉक का ना यार हॉस्टल का वर्षा का ना यार प्रॉब्लम था का ना आदर्श पता लगी तक बाना मार रहे तो वो डराने दे बारा मार रहे तो वो डराने दे अलगान वापस पधर ना जम कुछ मोदा बम कुछ खुदे ना करे पैसा कुछ अगर ना वापस पधन पालो कम वाले कहन पालो के संग में पालो के वाले कुछ गिफ्ट दे तारे चिमाना गिफ्ट करे वाले तो मान डिवार दे शो मात एन पालो दे कम वो चोकरे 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 सम शकना चोकरे सम शकना जकना ना कम सब गार कम 69 शेदर आप पेरा करे यार आमी तबे तबे से जुरु गड़ी صد خورغوت بچے داڑے رزیل داڑے د خورغوت بچے ردا ماشو دسگرا پیدا گڑی تم چپ کر رازا ریمو ریمو میری جان جیشان موزا گن جیشان خبر ورا خبر ورا مرشم ما نړیر خورغوت باندې ټیک ټاک کې جوړ شو سم دم سړیو یار بس نورې دا کاتې پرې دم یار موبایل کې د سنچ نور کړه یو ګیم هم کو پاسه یو ګور زما خبره منه زبیا خپل کې ګیم رو لګا ګیم رو لګا اول ګیم رو لګا بیا ډرس خو یا یہ وہی والا ڈریس ہے میں نے پہنا ہوا ہے کیا ہو رہی ہے دیکھا نا یہ گیم نہیں آ رہا یہ کیا مسئلہ ہے گیم نہیں ایکسیپٹ ہو رہا ایک منٹ یہ منٹ گیم نہیں ایکسیپٹ ہو رہا ہے ہاں ابھی